الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا د حشر اکیډمي نه د یو نوي لیکچر سره موجود یم. برانچز اف کیمستري نننی ټاپک دی برانچز اف کیمستري. کیمستري په مختلف برانچز کې موږ ډیوایډ کړې ده. نن به دغه برانچز وایو چې د کیمستري برانچز څه دي. نو که تاسو وګورئ زموږ سره اولنی برانچ دی د کیمستري او هغه برانچ ته موږ وایو ارګینیک کیمستري. څه نوم ورته وایو؟ ارګینیک کیمستري. چې ارګینیک کیمستري څه شی دی؟ نو یاد ساتئ چې ارګینیک کیمستري د ساینس هغه برانچ دی د برانچ اف کیمستري in which we study hydrocarbon and their derivatives. د کیمستري په کوم برانچ کې چې موږ سټډي کوو هایدروکاربن سټډي کوو او د هغې سټډي کوو ډیرایویټیز. داسې برانچ ته د کیمستري وایي څه؟ ارګینیک کیمستري. څه نوم ورته وایي؟ ارګینیک کیمستري. د کیمستري په کوم برانچ کې چې موږ سټډي کوو هایدروکاربن او د هغې څه د دې هایدروکاربن ډیرایویټیز په سټډي کوو. نو داسې برانچ ته د کیمستري وایي ارګینیک کیمستري. اوس هایدروکاربن څه ته وایي؟ نو هایدروکاربن هغه کمپاوند ته وایي چې کوم کمپاوند د څه شي نه جوړي؟ د هایدروجن نه او د کاربن نه جوړي. چې کوم کمپاوند د څه نه جوړي؟ هایدروکاربن څه ته وایي؟ هایدروکاربن. چې کوم کمپاوند د کاربن نه جوړي د څه نه جوړي؟ د کاربن نه او د هایدروجن نه. د کمپاوند میډ اپ carbon and hydrogen. چې کوم کمپاوند د څه نه جوړي؟ د کاربن نه جوړي او د هایدروجن نه جوړي. داسې کمپاوند ته موږ وایو هایدروکاربن. څه نوم ورته وایو؟ هایدروکاربن. اوس اګزامپل به زه څه والم؟ اګزامپل به والمه CH4. دا زموږ سره یو سمپلسټ هایدروکاربن دی کوم چې د څه نه جوړ دی؟ د کاربن نه او د هایدروجن نه جوړ دی. د دې کمپاوند ته اوس تاسو وګورئ دا کمپاوند جوړ دی د څه شي نه؟ د کاربن نه او د هایدروجن. د څه نه جوړ دی؟ د کاربن نه او هایدروجن نه. دا کاربن دی، دا هایدروجن، دا هایدروجن، دا هایدروجن، دا هایدروجن. نو دا کمپاوند جوړ د څه شي نه دی؟ د کاربن نه جوړ دی او د هایدروجن نه جوړ دی. نو چې کوم کمپاوند د کاربن نه جوړ او د هایدروجن نه جوړ داسې کمپاوند ته به موږ وایو هایدروکاربن. او د دې هایدروکاربن سټډي به موږ کوو په څه کې؟ په ارګینیک کیمستري کې. په څه کې به سټډي کوو؟ په ارګینیک کیمستري کې. اوس د هایدروکاربن کلاسز زموږ سره څه کېدای شي؟ نو زموږ سره هایدروکاربن کېدای شي الکین. څوک کېدای شي؟ الکین. څوک کېدای شي؟ الکین. بل څوک کېدای شي؟ الکاین. او بل زموږ سره کېدای شي هایدروکاربن بنزین. دا څلور کوم کلاس دي د ارګینیک کمپاوند. دې کمپاوند ته موږ وایو هایدروکاربن. مطلب د هایدروکاربن څلور کلاسونه دي. څلور کلاسز دي: الکین، الکین، الکاین او بنزین. دا څه دي زموږ سره؟ هایدروکاربن دي. دا جوړ له څه شي نه دي؟ د هایدروجن نه او د کاربن نه. مطلب د دې چې کوم ممبرز دي، د دې چې کوم ممبرز دي، د ټولو چې څومره ممبر دي که نه هغه به له څه نه جوړي؟ د کاربن نه به جوړي او د هایدروجن نه به جوړي. نو چې کوم کمپاوند د کاربن نه جوړو او د هایدروجن نه جوړو داسې کمپاوند ته به موږ وایو هایدروکاربن. څه نوم به ورته وایو؟ هایدروکاربن. او دا سمپلسټ اګزامپل دی د هایدروکاربن چې دا کمپاوند د څه نه جوړ دی؟ د کاربن نه او د هایدروجن نه جوړ دی. ښه، بل زموږ سره یو ورډ موږ دلته ولیکو ډیرایویټیز. نو مطلب د ډیرایویټیز څه دی؟ د ډیرایویټیز مطلب دی چې کوم کمپاوند د څه نه ډیرایو شي؟ کوم کمپاوند ډیرایو شي؟ ډیرایویټیز. چې کوم کمپاوند د څه نه ډیرایو شي؟ د هایدروکاربن نه ډیرایو شي. د څه نه ډیرایو شي؟ د کمپاوند یا د مالیکیول. د کمپاوند which derived from hydrocarbon. اوس دا هایدروکاربن چې دی د نه چې کوم کمپاوند ډیرایو شي که نه هغې کمپاوند ته بیا موږ وایو ډیرایویټیز. څه نوم به ورته وایو؟ ډیرایویټیز. لکه فار ایګزامپل زه به دغه شته ایګزامپل واپس واخلم بره چې ما کوم سمپلسټ هایدروکاربن اخیستی چې څه نوم ورته زه وایم؟ چې نوم ورته زه وایم فار ایګزامپل په ایګزامپل کې به زه څه والم؟
دا کمپاوند به وارم چې کاربن هایدروجن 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 دلته موږ دلته څه ویلي وو ما ورته سمپلسټ هایدروکاربن ویلي وو د نوم میتین اوس دا میتین چې دی که د ده نه زه یو هایدروجن څه کومه ریپلیس کړم څه کومه ریپلیس کړم په څه څیز باندې په او ایچ باندې نو اوس دا کوم کمپاوند چې دی که نه دا اوس جوړ شو الکوهول دا څوک جوړ شو الکوهول او دا کمپاوند ډیرای له چا نه شو دی ډیرایډ شو د څه شي نه د دې هایدروکاربن نه دا اول هایدروکاربن و اوس د دغې هایدروکاربن هغه یو هایدروجن ریپلیس شو په څه څیز باندې په او ایچ ګروپ باندې نو چې په او ایچ باندې موږ دا هایدروجن ریپلیس کړو دا کمپاوند چې دا څوک و دا الکین و اوس دی د نه ډیرایډ شو دې کمپاوند ته اوس څه نوم وایي الکوهول ورته وایي نو چې کوم کمپاوند د کاربن او د هایدروجن نه جوړي هغه کمپاوند هایدروکاربن وایي او چې کوم کمپاوند ډیرایو شي د څه شي نه د هایدروکاربن نه نو هغې کمپاوند ته بیا وایي څه ډیرایوټیز لکه د دې بل اګزامپل موږ څه اخیستی شو داسې دا هم اخیستی شو چې دا څه شو واپس دا میتین به ولیکو دا څوک دی میتین دی د دې میتین نه اوس ما دا هایدروجن څه کو ریپلیس کړی په څه څیز باندې په سی ایل باندې دا څوک جوړ شو الکایل هلایډ جوړ شو بل یو ارګینیک کمپاوند دی د ارګینیک کمپاوند یو بل کلاس دی ټیک شو نو چې کوم کمپاوند د څه نه ډیرایو شي د هایدروکاربن نه ډیرایو شي نو هغې کمپاوند ته مونږ وایو ډیرایوټیز او چې کوم کمپاوند د کاربن او د هایدروجن نه جوړي نو هغې ته مونږ وایو هایدروکاربن نو د ارګینیک کمپاوند څومره کلاسز دي په هغې کې دا څلور کلاسز دي دا هایدروکاربن دي او ریمینګ چې څومره دي لکه الکایل هلایډ الکوهول اماین فینول ایتر کارباکزیلیک اسید کیټون الډیهایډ دا ټوټل د څه اګزامپل دي ډیرایوټیز دا د ډیرایوټیز اګزامپل دی او دا ډیرایو شوي د چا نه د هایدروکاربن نه موستلی دا ډیرایو شوي د چا نه د الکین نه ډیرایو شوي ټیک شو نو خبرې مطلب دا شو چې کوم کمپاوند د څه شي نه جوړي د هایدروکاربن نه جوړي کم کمپاوند چې د کم جوړي د هایدروجن او د کاربن هغې ته مونږ وایو هایدروکاربن او چې کم کمپاوند ډیرایو شوي د څه شي نه د هایدروکاربن نه نو هغې کمپاوند ته مونږ وایو ډیرایوټیو د کیمسترۍ هغه برانچ چې په کوم برانچ کې مونږ د سټډي د څه کوو د هایدروکاربن او د هغې د ډیرایوټیو سټډي کوو داسې برانچ ته مونږ د کیمستري څه نوم وایو ارګینیک کیمستري به ورته وایو څه نوم به ورته وایو ارګینیک کیمستري بیا د کیمستري زموږ سره بل یو برانچ دی هغه برانچ ته وایي ان ارګینیک کیمستري څه نوم ورته وایي ان ارګینیک کیمستري ورته وایي څه نوم ورته وایي ان ارګینیک کیمستري دا د کیمستري بل یو برانچ دی او دا برانچ دی ان ارګینیک کیمستري د برانچ نوم څه دی ان ارګینیک کیمستري ها په ان ارګینیک کیمستري کې به موږ څه سټډي کوو نو یاد ساتئ په ان ارګینیک کیمستري کې به موږ د آل ایلیمنټ سټډي کوو د سټډي اف آل ایلیمنټ د څه سټډي به کوو د سټډي اف آل ایلیمنټس their compound and their compound the total element or their compound study په څه کې کوو په inorganic chemistry کې به کوو په څه کې به کوو په inorganic chemistry کې the study of all element and their compound except the chana except the hydrocarbon او د هغې د derivatives نو مطلب hydrocarbon به د study کوو except hydrocarbon and their derivatives مطلب دا څونه به د study کوو په inorganic chemistry کې او نور چې ټوټل څومره element دي او د هغې څه دي کمپاوند یا به ټوټل به څه کې سټډي کوو په ان ارګینیک کیمستري کې به سټډي کوو په څه کې به سټډي کوو په ان ارګینیک کیمستري کې به سټډي کوو د کیمستري هغه برانچ چې په کوم برانچ کې موږ ټوټل ایلیمنټ سټډي کوو او د هغې کمپاوند سټډي کوو ایکسپټ د چا نه د هایدروکاربن نه او د هغې د ډیرایوټیز نه داسې برانچ ته د کیمستري څه نوم وایي ان ارګینیک کیمستري ورته وایي اګزامپل به موږ څه وایو زموږ سره په پیریډک ټیبل کې څومره ایلیمنټس د اوسه پورې ډسکور شوي دي تقریبا almost 118 elements شوي دي ډسکور شوي دي په دې 118 element کې چې څومره element دي کنه د هایدروجن راواخلو اخو پسې ځي چې مطلب پیریډک ټیبل کې د ان اور څومره elements دي دا ټوټل element موږ سټډي کوو په انارګینیک کیمستري کې او انټرېسټینګ خبره به کیدای چې کاربن موږ په خپل په انارګینیک کیمستري کې سټډي کوو کاربن په څه کې سټډي کوو په ان ارګینیک کیمستري کې سټډي کوو هایدروجن په څه کې سټډي کوو په ان ارګینیک کیمستري کې سټډي کوو خو چې کله کاربن او هایدروجن راوځي شنو هغه بیا په څه کې سټډي کوو هغه به سټډي کوو په ارګینیک کیمستري کې مطلب چې کله دوی کمپاوند جوړ کوو صحیح جوړ کوو کمپاوند جوړ کوو تاسو وګورئ کنه په دوی کې دومره غټه کوالټي پرته ده چې کله کاربن او هایدروجن کمباین شي نو دوی پراپرټیانې مکمل شي چینج شي کمپاوند دی جوړ شي نو دا سټډي به په ارګینیک کې کوو او کاربن او هایدروجن په خپل باندې د سټډي کوو زموږ سره چې پیریډبل کې څومره ایلیمنټس دي 118 ایلیمنټس دي څومره ایلیمنټس دي 118 دا 118 ایلیمنټس په ټوټل د سټډي کوو
ها اوس دا 118 element هم په څه کې سټډي کوو؟ په ان ارګینیک کیمستري کې به سټډي کوو. او د دې 118 element نه چې څه کمپاوند جوړېږي، مطلب چې کوم کمپاوند جوړېږي دا ټوټل کمپاوند په څه کې سټډي کوو؟ په ان ارګینیک کیمستري کې. خو ایکسپټ څه نه د هایدروکاربن نه او د دې د ډیرایویټ نه، چې هایدروکاربن به دلته سټډي کوو او چې کوم کمپاوند د هایدروکاربن نه ډیرایو شوي دي دا کمپاوند به په دې ځای کې نه سټډي کوو. نو چې څومره هم الیمنټ دي او د هغې کمپاوند دي هغه به سټډي کوو په ان ارګینیک کیمستري کې. او څنګه چې ما لږ ساعت مخکې تاسو ته وویل کاربن به پخپله به کوم ځای کې سټډي کوو؟ دلته به یې سټډي کوو. هایدروجن به پخپله کوم ځای سټډي کوو؟ دلته به یې سټډي کوو. ټیک شو؟ خو یوه خبره یاد ساتئ چې د کاربن یو کرسټلاین الکتروفیک فارم کوم ته چې موږ بکیبال وایو هغه به موږ سټډي کوو ایز ا الیمنټل فارم په ارګینیک کیمسټري کې. په ارګینیک کیمسټري کې موږ څه سټډي کوو؟ کم کمپاوند چې د کاربن او د هایدروجن نه جوړي، مطلب هایدروکاربن او د هغې ډیرایویټیوز. خو د دې سره سره یاد ساتئ چې الیمنټل فارم د چا؟ د کاربن کرسټلاین الکتروفیک فارم کوم ته چې موږ څه نوم وایو؟ بکیبال. هغه په چا کې سټډي کوو؟ په ارګینیک کیمسټري کې. ځکه چې د هغه ځینې پراپرټیز داسې دي چې هغه څه کوي؟ د ارګینیک کیمستري چې کوم کمپاوند دي، کوم ته چې موږ څه وایو؟ ارګینیک کمپاوند، د هغې سره یې پراپرټیانې میچ کېږي. نو بکیبال موږ په څه کې سټډي کوو؟ په ارګینیک کیمسټري کې. او نور چې څومره کرسټلاین الکتروفیک فارم دي د چا؟ د کاربن یا د هغه چې کوم امارفس الکتروفیک فارم دي یا چې څومره هم دي هغه په ان ارګینیک کیمسټري کې سټډي کوو. نو دا اوس ارګینیک کیمسټري او ان ارګینیک کیمسټري.